هوا ده کنه باران دی نو هغه نری نری باران دی کنه پشم نو پشم باران دی ستوري صاحب وای ډېر ښایسته ترنم کې ترنم کې اورو استاد بیا به روان شو اخیر درشه ورکوټې سرکې بوله گل د پزلفو باندې کتار دی گل د پزلفو باندې کتار دی دواړه چشمان د محبوبا گل انار دی توبه توبه گل د پزلفو ډېر ښکلی سوال د تو د خولې ژولې مې خوله کې د تو د خولې ژولې مې خوله کې نن یې درېمدو چې نه یې غورځوه ګل د په زلفو ډېر ښکلی ډېر دانې صاحب که په ژړو جانان موندای شوای که په ژړو جانان موندای شوای اوس به مې مشر زوی د لسو کالو ګل دې په زلفو ګل دې په زلفو باندې کتار دی دواړه چشمان د محبوبا ګل انار دی توبه توبه ګل د په زلفو یمو د غېږې لالی مړه دی د مو د غېږې لالی مړه دی د زړه په غوښو د زړه په غوښو د لیوره کوټې ته څه توبه توبه ګل د په زلفو ډېر ډېره مزه یې وکړه نو په خوست کې وو او دانش صاحب هم راسره دی او الماس مومن او ټول وروڼو نه د زړه د تله مننه بالخصوص د خوستي ځوانانو نه رښتیا هم چې شملور ځوانان دي ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د ټولو د مېلمه پالنې څخه نن هم په خوست کې دویمه ورځ دا بېګا د شملې مشاعره تېره شوې ده هغې باندې به دانش صاحب نظر وکړي چې د شملې مشاعره څنګه وه یا په خوست کې د څه تاثرات یا به ترې راخلو خو د کاروان صاحب نه سپېشل مننه چې بېګا دې زموږ مېلمه پالنه وکړه او د شپې 3 بجو پورې ناستو زموږ خدمت ته نو کاروان صاحب زه سټارټ به تا نه ووالو نو څه به ورته وکړې ښه په دې سره کې تاسو نه چې د ننګرهار نه راغلي او دانش صاحب نه چې د پوځي پښتونخوا نه راغلي دی ځانګړې مننه کوم خوست مو خپل ځای دی هر کله راشئ په دې کې هغه ستاسو حق او مېلمه پالنه مو کړي خپل ځای او الماس مومن نه زه پوښتنه باندې وته شو مومن صاحب همیشه لکه موږ داسې د دردمندو او بېوزلو خلکو سره د ترقۍ او د آبادۍ کوم کارونه چې په هېواد کې ترسره کوو که نه په هغې کې مې لیدلی خو دا څو وخت د ګورم په مشاعرو کې د ګورم د شعر سره دې ډېره لیوني مینه داسې راڅرګنده شوې ده خوست ته مشاعرې ته راغلې نارنجګل ته راغلې تېر ورځو کې ویل چې سیکاران ته ځو دا څه وجه د پخوا نه دا رابطې وې که اوس په شعر باندې مین شو نه اصلا داسې دی ما فکر کوم مخکې مجلس کې مو چې یا هغه دی که نه یا ویونکی شه یا اورېدونکی شه یا خادم شه او څلورم پکې خادم یې که اورېدونکی دا موږ اوس ځان اورېدونکي کې راحسابو ځوانان دي ځوانانو مجلسونه چې هر ځای کې که مشاعره وي که ناست وي که ګپ شپ وي هغه کې خوند پروت وي که نه بیا خصوصا داسې ځوانانو یووالی چې سړی ویني طبعا سړی روح هم خوشحالېږي که په جلال آباد کې خوست کې دانش صاحب محترم دی کوزي پښتونخوا راغی دلته داسې احساس کوم چې دی خپله د دې ځای کوربه یو موږ مېلمانه یو که نه څومره یو غټ تاثر لري څومره یو غټ خوند لري داسې خوستي ځوانان دا تاسو دلته وینئ دغه هر یو الحمدلله لیکوال شاعر
هر یو کې بلا بلا فلسفي دي پکې نو د ټولو کوشش دا دی چې ټول قومونه سره یو کړي. شینواری صاحب ډېره مننه. یو خبره خو مو دا وکړه چې لکه د خفه شوي نه په دې باندې هم څه خبره کوم. د ټول وړاندې خو زه مننه کوم د کاروان صاحب تاسو هم ډېر زه مننه کوم دومره ښکلې مېلمه پالنه مېلمستیا د افغاني کلتور دی او دا زه راغلی مقبل راغلی هر څوک چې راځي په مېلمه پالنه دا زموږ د ټولو افغانانو پښتنو دا شعار دی. نو زه خوشحاله یم تاسو ما سره خصوصي مینه ولرئ د هغې هم ډېره زیاته مننه. د خوست مشاعره باندې به یوه خبره زه وکړم. دا مشاعره زه د خپل ادبي چې زما کوم سفر دی دا د دې زه لاسته راوړنه ګڼم. دا زما لپاره لوی د ویاړ خبره هم ده او دا یو یونیک مشاعره به زه په دې بنیاد یم چې دا زما یوازینۍ مشاعره ولا چې په دې کې د لر بر پښتانه شاعران تقریبا په نیم تعداد کې ډېر لر نه مخکې به موږ افغانستان ته راغلم یا به زه یوازې راغلی وم یا به اباسین صاحب دلې مخکې دا مشران به کله کله راغله خو دومره ولسي مشورې ته مشاعرو ته دومره ډېر شاعران په یو وخت راتلل. نو زه یم چې یاره دا زه د خوست چې د شملې مشاعرې چې کوم همکاران دي یا د رهبري کمیټې کوم غړي دي زه هغوی ټول د ستاینه کوم. زه سات ته هم ډېر ستاینه کوم. زه د احساس هم د تر څنګ سمون دغه چې ټول ملګري دي او بیا ما دوه درې خبرې پکې نورې ډېرې خوښې شوې. ما پیګا داسې ځوانان دي نوزران ول ستوري سره مې ولیدې سره هاشمي و زما خیال یو هاشمي د دوی دا انداز هم ډېر خوښ شو. ښه شملور ځوانان ښایسته ځوانان پسې ښکلي اوازونه پښتانه نو زه هغې ته ډېر خوشحاله شوم. بیا وقار مې واورېد د هغه زمزمه مې ډېره خوښه شوه. جاوید دلدار په هراري مشاعرې د برې وفاداري مشاعرې ښایست دي. نو زه ډېر خوشحاله یم. ما ته دا نه دی محسوس شوی چې وطن خو زما دا دی لکه زه نه چې زه بل وطن ته زما خپل وطن دی خو ما دا هم محسوس کړی چې زه بل کلي ته راغلی یم. دا ما داسې ښکاري لکه دا چې زما خپل کلی یا پرون رضوان صاحب دي یا دوی چې زما په کمندار باندې لکه ما چې موږ چېرته د مودو یاران یو. زه ډېر زیاته مننه کوم انجینر صاحب ته میلاو شوم د دې هم ډېر زیاته مننه. زه چې څومره هم د ټول لاره ما د هغه تورخم نه مننه شروع کړې ده زه به واپس تورخم ته ځم دا مننه نه ختمېږي. خو زه خوشحاله په دې ما چې بس زه خوشحاله یم. زما نه اکثرا ته زما محصلین په پوهنتون کې تپوس وکړي استاد وایي وطن ته تللی وې څنګه چلو یاره زه ورته وخاندم لکه د وطن د نوم سره هم زه وخاندم. زه یم یاره زه تاسو ته ویلی نه شم خو د لیدو او د اورېدو کې ډېر فرق دی. نو زه خوشحاله یم چې کوم تبلیغات مخکې شوي وو یا زموږ په ذهن کې وو یا د میډیا تر لارې نو هغه شیان ټول غلط ثابت شو. پښتانه شاعران دا ځای کې روان دي ولس به راځي. نو الله دې وکړي چې دا مشاعره زموږ د لوی لیوالي لپاره یو غلط قدم استاد محترم هغه وایي که نه وکل زړونه سره یو کو هغه څنګه دغه ته ووایو د کاڼي بلادونه چې دا بوټي بلاون بس انشاءالله او کوزي پښتونخوا کې ملګرو دا ویو چې مینه په تلو راتلو زیاتېږي او موږ خو ځکه نه چې ویزې نه لګي خو تاسو ځکه لانې صاحب د په یو ساعت کې زموږ ویزه لګېدلې ویزې به د بدن په فاصلو پسې به نه ځو چې زړه مو د یو بل نه جدا کړي. زه د لر یم ته د بر یې دواړه یو. زه د لر یم ته د بر یې دواړه یو راږدې شه. زه در زار یم خبره دا ده غواړې خوست وګورئ نو د دې نه وروسته دې خبرو نه بعد استادۍ خوست وګورو. لالي سترګو ډېر ښکلی کینم او جړا راشي کینم او جړا راشي یا چې د دیدن نیټه راشي او تېره شي نه توبه لالي اچره ته یې غږ وکړه لالي اچر ته یې غږ وکړه ځلې ورکټ ته مې په زور خېجوي نه توبه لالي چرتا او یې غږ وکړه د دنیا گئی خلق مې مړه حسابوي نه توبه او لالي چر زما د غېږې او لاله مړ دې زما د غېږې او لاله مړ دې چې دل ورکټ ته ورځم په جاړه شم توبه زما د غېږې ما درته ویلې چې بېلتون شته دی کم کلیار باراته شین له خندا شو نه توبه لالي سترګو او ښایست مې او خفه کېږي په ښایست مې او خفه کېږي
یا نور باد زمکی خوب کوم چې زیاړه شم توبه توبه زما جانانا او رانه لاړې دې زه دې پرېښودم مینه توبه توبه جاولی وکړه په غاړه راغلم وجله خدای وغږې مات نه کوو نه توبه توبه لالی سترګو او کې مې د دنیا کې خلک مې مړه حسابوي نه توبه توبه چالونګ لیدلې ناوي کچالونګا لیدلې ناوي پیلا خلک د لونګو بودرزي توبه توبه بنګړې نیم ښکاته او کړه نیم پورته چې په خالي مړوند زر ولګاو ما توبه توبه او زه دې زلفو یا رنګ به مې والي او نه زړېږي رنګ به مې والي او نه زړېږي زه د بیا لږ په غم کې اوښتې یم توبه توبه او رڼا دې کې پر ډېر وړې دي نه توبه توبه